بسم الله الرحمن الرحیم. نن د 11 ټولګي دوهم درس وړاندې کوو. لومړی درس په 11 ټولګي کې موږ تاسې د مخروطي مقطعات وویل. د هغو له جملې څخه مو یوه بیضوي وویله. د بیضوي مو معرفي کړه چې بیضوي څنګه ده. بیضوي مو وویلې څه بیضوي هغه هندسي تړلی شکل ده چې د محیط ټولې نقطې د دوو مشخصو نقطو د حاصل جمع څخه مساوي فاصله ولري. مثلا د ام یوه نقطه ده، دا د ام اف زبر او ام اف د حاصل جمع څخه باید مشخصه فاصله ولري چې هغه 2a ده او 2a چې و دا اوږد قطر و. مثلا بیضوي کې موږ تاسې وویل چې 2 قطرونه لري. یو a زبر اوږد قطر ده چې دغه مقدار 2a ده. بل بی بی زبر لنډ قطر ده، بی بی زبر دا لنډ قطر ده، دا به 2b وي. او بل اف اف زبر محراکي فاصله ده، اف اف زبر محراکي فاصله ده، دا عبارت له 2c څخه ده. د دوی ترمنځ کومه اړیکه وه هغه داسې وه چې a مربع مساوي ده له b مربع جمع c مربع سره. همداشان د بیضوي عین المرکزیت مو ویل چې عین المرکزیت عبارت ده له c تقسیم په a سره. عین المرکزیت په واسطه باندې یو شکل ښودل کېدلی سي. تاسو ته مو د کتاب 2 مثاله هم د کورنۍ وظیفې په شکل درکړی وو. هیله ده تاسو حل کړی وي. نننی درس موږ د بیضوي معادله یایو چې بیضوي معادله څنګه ده. د بیضوي معادله په دوه حالتونو کې ذکر کوو. لومړی دا چې که د بیضوي مرکز په 0 او 0 مبدا کې وو، او دوهم دا چې که په h او k کې وي. لومړنی اول حالت راځو د بیضوي معادله په هغه صورت کې چې مرکز یې په مبدا کې وي، د وضعیه کمیاتو په مبدا یا 0 او 0 کې وجود ولري. بیا هم که چېرته بیضوي معادله په مبدا کې راله، دلته دوه حالتونه لري. لومړی دا چې دا بیضوي محراکي محور د x محور وي. دوهم دا چې د محراکي محور یعنی محراکونه چې کوم پې پراته دي دا د y په محور وي. یعنی بیضوي یا د x په محور افقي بیضوي وي، د x محور اوږده پرته وي، یا عمودي بیضوي وي، د y په محور باندې اوږده پرته وي. راځو د دغه معادله نن څېړو. نو څرنګه چې بیضوي موږ په دې ډول ویلی وو، که چېرته د ام یوه نقطه ولرو چې هغه مثال د x y مختصات ولري، نو شرط دا ده چې د تعریف لپاره شرط دا ده چې ام اف زبر فاصله او جمع ام اف فاصله دا باید مساوي له 2a سره وي. اوس د دې په خاطر چې دا وڅېړم، نو موږ د دوه نقطو ترمنځ په 10 ټولګي کې لنډه فاصله ویلې وه. د دوه نقطو ترمنځ فاصله مو په دې فرمول باندې پیدا کوله: x2 منفي x1 کل مربع جمع y2 منفي y1 کل مربع تر جذر لاندې. همدغه په 10 ټولګي کې فرمول. راځو د دغه لپاره هم همدغه نقطه ذکر کوو. راځم ام اف زبر فاصله، دا فاصله چې ده دا فاصله چې پیدا کوو x منفي c کل مربع. نو x منفي c چې دا مثبت c راځي کل مربع جمع y منفي 0 کل مربع بیرته y مربع کېږي تر جذر لاندې او جمع ام ا فاصله پیدا کوم. نو x منفي c کل مربع او جمع y منفي 0 کل مربع تر جذر لاندې. دا باید عبارت له 2a څخه وي. که چېرته دا فرمول ساده کړو لکه څنګه چې د کتاب په 9مه او 10مه صفحه کې ساده سوی ده، هلته ورته مراجعه وکړئ. نو موږ د لاندې معادلې څخه سره اشنا کېږو: x مربع تقسیم په a مربع جمع y مربع تقسیم په b مربع دا مساوي ده له یو سره. دا د بیضوي معادله ده په هغه صورت کې چې د x په محور باندې پرته وي. بیضوي یعنی اوږد قطر یا محراکي محور د x محور وي او مرکز یې په 0 او 0 یعنی مبدا کې وي، او یا مرکز یې په 0 او 0 کې وي. معادله یې په دې ډول څنګه پیژئ چې دا معادله د x په محور باندې پرته ده. تاسو به لوی عادت چې هغه عبارت له a څخه ده. a ته به ګورئ. که a تر x لاندې راغلی وه دا معادله د x په محور ده. که a مربع بیا تر y مربع لاندې راغلی وه نو دا معادله د y په محور ده. که چېرته د y په محور وه او مرکز یې په 0 او 0 یعنې مبدا کې و، نو بیا به شکل دا رقم وي:
y مربع تقسیم په a مربع جمع x مربع تقسیم په b مربع دا مساوي ده له یو سره په همدغه شکل که چېرته a مربع چې ده که تر x مربع لاندې راغلی وه د x محور پرته ده او که a مربع د y مربع لاندې راغلی وه بیضوي د y په محور باندې پرته ده. راځو یو دوه مثالونو ته. مثال زه دا معادلې هم دلته لیکم که چېرته محور x و معادله یې په دې ډول ده x مربع تقسیم په a مربع جمع y مربع تقسیم په b مربع دا مساوي ده له یو سره محور چې x وي او مرکز په 0 او 0 کې وي. دوهم که چېرته y محور و او مرکز په 0 او 0 کې و نو معادله به په دې ډول وي y مربع تقسیم په a مربع جمع x مربع تقسیم په b مربع مساوي ده له یو سره. راځو یو مثال ته. یو مثال په دې ډول ده x مربع تقسیم په 100 جمع y مربع تقسیم په 4 مساوي ده له یو سره. تاسو دا بیضوي ده. لومړی مرکز یې چیرته ده. دوهم محور یې کوم محور ده د x محور ده او که د y محور. دریم اوږد قطر یې پیدا کړئ اوږد قطر او لنډ قطر یې دواړه پیدا کړئ. څلورم محراقي فاصله یې پیدا کړئ چې محراقي فاصله یې څو واحده ده محراقي فاصله. او پنځم حالت کې عین المرکزیت یې ولیکئ عین المرکزیت یې پیدا کړئ چې عین المرکزیت یې څومره ده. بیا هم سوال ته غوږ ونیسئ. مثال یې ده x مربع تقسیم په 100 او y مربع تقسیم په 4 مساوي له یو سره. دا د بیضوي یوه معادله ده. په دغه معادله کې مرکز په کوم ځای کې وجود لري. دوم محور یې کوم ده محور یې د x محور ده او که د y محور. یعنی مقصد دا ده چې په کوم محور پرته ده د x محور دا افقي بیضوي ده او که د y محور ده یعنی عمودي بیضوي ده. دریم اوږد قطر او لنډ قطرونه یې ولیکئ چې اوږد قطر یې څو واحده ده او لنډ قطر یې څو واحده ده. او څلورم محراقي فاصله یې ولیکئ محراقي فاصله یې څومره ده. او پنځم حالت عین المرکزیت یې پیدا کړئ چې عین المرکزیت یې څومره ده. د دې لپاره چې دا حل کړو نو لومړی حالت کې بیضوي مرکز پیدا کوم. موږ وایو چې هغه وخت چې بیضوي معادله x مربع تقسیم په a مربع y مربع په b مربع مساوي له یو سره شکل ولري نو دا د دغه معادلې مرکز په 0 او 0 کې ده. نو دغه بیضوي چې ده مرکز یې په مبدا یا په 0 او 0 کې ده. کوم محور باندې پرته ده د x په محور پرته ده اوږده پرته ده یا محراقي محور یې د x محور ده که د y محور ده. نو موږ وایو چې لوی عدد ته به ګورو. که لوی عدد تر x مربع لاندې واقع و د x محور پرته ده او که تر y مربع لاندې واقع و د y په محور باندې پرته ده. څرنګه چې د دغه بیضوي لوی عدد 100 ده او د x مربع لاندې واقع ده نو دا د x په محور پرته ده x په محور پرته ده. دریم اوږد قطر او لنډ قطر یې ولیکئ. څرنګه چې د اوږد قطر لپاره موږ فرمول ویلی وو چې a زبر دا باید 2a وي. اوس د a د پیدا کولو لپاره a د x مربع لاندې واقع ده لوی عدد ده نو د a مربع د پیدا کولو لپاره د a مربع په ځای 100 راغلی وي. 100 داسې لیکلی سو چې 10 مربع نو a په اصل کې عبارت له 10 څخه ده. نو کله چې اوږد قطر پیدا کوو a زبر دا عبارت له 2a یعنی 2 وارې 10 چې عبارت له 10 څخه ده. نو اوږد قطر یې 10 واحده ده. لنډ قطر یې څومره ده. لنډ قطر فرمول په دې ډول ویلی وو b زبر دا مساوي ده له 2b سره. څرنګه چې د y مربع لاندې b مربع باید وجود ولري نو د b مربع په ځای باندې 4 دي یا 8 مربع نو په اصل کې د b قیمت 8 ده. نو اوس د لنډ قطر قیمت چې کله پیدا کوو b زبر ده دا عبارت له 2 وارې 8 عبارت له 14 نو لنډ قطر یې 14 واحده ده. محراقي فاصله یې پیدا کړئ. محراقي فاصلې د پیدا کولو لپاره فرمول مو داسې ویلی وو چې f زبر دا مساوي ده له 2c سره. څرنګه چې c مربع اوس وجود نه لري نو د c لومړی باید c مربع پیدا کړو.
فرمول مو په دې ډول ویلی و a مربع مساوي ده له b مربع او جمع c مربع. که چېرته وغواړم c مربع پیدا کړم نو دا عبارت ده له a مربع منفي b مربع سره. څرنګه چې c مربع مساوي ده a مربع، a مربع په جای سل منفي b مربع، د b مربع قیمت 4 c مربع په اصل کې عبارت ده له سل منفي 4 شپږ دېرش یا شپږ مربع. نو په اصل کې د c قیمت شپږ ده. نو محراکي فاصله یې اف زبر عبارت ده له 2 واري شپږ چې عبارت ده له 12 څخه. محراکي فاصله یې 12 واحده ده. عین المرکزیت یې څومره ده؟ د عین المرکزیت لپاره موږ فرمول ویلی و چې ای عبارت ده له c تقسیم په a سره. c تقسیم په a شرط یې هم دا و چې ای باید لویه وي له صفره او کوچنی له یو څخه وي. ای عبارت ده له c تقسیم په a. c د c قیمت شپږ تقسیم په a د a قیمت لس. شپږ په لس یا اختصاروم دا په 2 باندې 3 او دا په 2 باندې 5 یا 3 په 5 او یا 0.7 0.7 دا یې عین المرکزیت سو. مثال یې راکړی و x مربع په سل او y مربع په 4 مساوي ده له 1 سره د بیضوي مرکز پیدا کوي. څرنګه چې له a چوکه له x او له y څخه چې شی منفي سوي نه دي نو دا معادله د دغه معادلې مطابقه ده، نو دا مرکز په 0 یا مبدا کې ده. دوهم محور یې پیدا کوي. کوم محور پرته ده؟ مو وایي چې لوی عدد ته به پام کوو. که تر x مربع لاندې راغلی و د x مربع د x په محور او که تر y مربع لاندې راغلی و د y په محور ده. څرنګه چې سل لوی عدد ده او تر x مربع لاندې وجود لري نو دا بیضوي د x په محور باندې پرته ده یا دا بیضوي افقي بیضوي ده یا یې محراکونه د x په محور باندې وجود لري. اوږد قطر او لنډ قطر پیدا کوي. د اوږد قطر او لنډ قطر پیدا کولو لپاره مو لومړی a او b پیدا کړه. نو اوږد قطر محاسبه کړ 0 او لنډ قطر محاسبه کړ چې 14. همداشان محراکي فاصله پیدا کوي. څرنګه چې محراکي فاصله عبارت له 2 c سره او c وجود نه لري، د دوی ترمنځ رابطه مو داسې ویلې وه چې a مربع مساوي ده له b مربع جمع c مربع سره. نو c قیمت محاسبې څخه وروسته 4 راغی. نو 2 واري c محراکي فاصله ده، نو 2 واري 4 12. نو محراکي فاصله یې 12. عین المرکزیت یې محاسبه کوي. عین المرکزیت لپاره فرمول ویلی و ای مساوي د c تقسیم په a باندې. د محاسبې څخه وروسته مو لاس راوړو چې 0.8 ده او هغه شرط هم صدق وکړ چې عین المرکزیت باید له 0 لوی خو له 1 څخه کوچنی وي. همداشان کولی شو بل مثال ولیکو. وګورئ یو بل مثال ته بل مثال د کتاب مثال ده. په لسمه ټولګي کې په لسمه صفحه کې لومړی مثال په دې ډول ده. که چیرې د وای په محور باندې یوه بیضوي واقع وي او د هغې اوږد قطر 6 واحده وي. اوږد قطر 6 واحده ده او د همدغه بیضوي لنډ قطر 4 واحده وي. د زبر عبارت له 4 واحده وي. نو تاسو د بیضوي معادله ولیکئ. اوس څرنګه چې معادله د بیضوي ولیکئ، څرنګه چې موږ معادله د وای محور په دې ډول ویلی و چې x مربع تقسیم په b مربع جمع y مربع تقسیم په a مربع مساوي له 1 سره، یا په دې ډول هم لیکلی شو چې y مربع تقسیم په a مربع جمع x مربع تقسیم په b مربع مساوي ده له 1 سره. دواړه حالتونه صحیح دي ځکه چې په جمع کې تبدیلي خاصیت صدق کوي. نو لوی عدد باید تر y مربع لاندې وي. او د حل لپاره څرنګه چې د اوږد قطر لپاره موږ ویلو چې اوږد قطر دا عبارت ده له 2a څخه او 2a 8 ده، نو یوه a به 3 سي. او b زبر د لنډ قطر د محاسبې لپاره دا موږ ویلو چې 2b ده او اوس یې قیمت 4 راکړی ده. نو په اصل کې 2b 4 نو یوه b 2 ده. نو د معادلې د پیدا کولو لپاره y مربع تقسیم په a مربع y مربع په a مربع په 3 مربع او جمع x مربع تقسیم په b مربع. نو x مربع تقسیم په 2 مربع دا عبارت له 1 څخه ده. نو معادله به په دې ډول وي y مربع تقسیم په 3 مربع نه جمع x مربع تقسیم په 2 مربع 4 مساوي ده له 1 سره. دا یې هم د بیضوي معادله
بیضوي معادله په دې ډول د وای په محور ده مرکز یې په 0 او 0 کې ده د وای په محور ده ځکه چې لوی عدد تر وای لاندې راغلی ده یعنی لوی عدد یې نه ده او نور شیان هم ورڅخه پیدا کولی شئ. سبا به زموږ تاسې سبانی درس به وي که چېرته د بیضوي معادله په هغه صورت کې چې مرکز یې په اچ او کا په یوه اختیاري نقطه کې وي. مخکې له دې چې موږ هغه درس ته لاړ سو نو د دې درس یو دوه مثاله درکوم. لومړی مثال په دې ډول ده، کوشش وکوئ چې تاسو یې حل کړئ. یوه بیضوي یوه معادله ده اکس مربع تقسیم په 25 جمع وای مربع تقسیم په 14 مساوي ده له یو سره. دا یوه بیضوي درکوه سوې ده. لاندې حالتونه یې پیدا کړئ. لومړی حالت په کوم محور باندې پرته ده؟ لومړی مرکز یې په کوم ځای کې ده؟ مرکز یې لږ دا ضرور ده مرکز مختصات یې ولیکئ. دوهم محور یې پیدا کړئ یعنی محور یې ولیکئ یعنی د اکس محور اوږده پرته ده او که د وای محور یا محراکي محور یې ولیکئ. محراکي یعنی محراکونه یې د اکس محور دي او که د وای محور. دریم راسونو مختصات یې ولیکئ. مو وویل چې بیضوي 4 راسونه لري نو تاسې د راسونو مختصات ولیکئ چې راسونو مختصات یې کوم دي. څلورم محراکونو مختصات یې ولیکئ. محراکونو مختصات یې ولیکئ چې محراکونه یې په کومو نقطو کې دي. پنځم اوږد قطر لنډ قطر او محراکي فاصله یې پیدا کړئ. محراکي فاصله یا محراکي فاصله یې پیدا کړئ. شپږم حالت کې عین المرکزیت یې ولیکئ. عین المرکزیت یې پیدا کړئ او اووم حالت شکل یې رسم کړئ. یوه معادله درکول سوې ده اکس مربع په 25 وای مربع په 14 مساوي له یو سره ده. بیضوي ده. د دغه بیضوي د مرکز مختصات ولیکئ. مرکز یې په کومه نقطه کې ده. دوهم محراکي محور یې پیدا کړئ. د محراکي محور یعنی محراکونه یې د اکس محور دي او که د وای محور دي. د راسونو مختصات یې ولیکئ. راسونه یې په کومو نقطو کې دي. محراکونو مختصات یې پیدا کړئ چې محراکونه یې په کومو نقطو کې دي. اوږد قطر لنډ قطر او محراکي فاصلې یې پیدا کړئ. همداشان عین المرکزیت یې پیدا کړئ چې عین المرکزیت یې څومره ده او هم شکل یې په خپلو کتابچو کې رسم کړئ چې شکل یې په کوم ډول شکل راځي. او یو بل مثال ده. مثال یې په دې ډول ده. مثال د یوه بیضوي د وای په محور ده. د وای په محور اوږده پرته ده. که اوږد قطر یې یعنی ای زبر عبارت وي له 10 څخه او لنډ قطر یعنی بی زبر یې مساوي وي له بی زبر یې عبارت وي له 8 څخه نو تاسو د دغه بیضوي معادله او عین المرکزیت پیدا کړئ. عین المرکزیت پیدا کړئ. دا کورنۍ وظیفې 2 سوالونه هیله ده په خپلو کتابچو کې یې حل کړئ. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.